حاجی دا چپټر نمبر 7 اکونومکس موږ شروع کړو صحیح ده نو څه پوره پکې د ډیماند حواله سره خبرې وشوې موږ ویلیو چې زم سره یو مایکرو اکونومکس یو میکرو اکونومکس نو په مایکرو اکونومکس کې بیا موږ د ډیماند خبرې کړې وې شفت ان ډیماند او پای کې بیا ډیفرنٹ فیکٹرز رالو بیا یو پی ای ډی ویلا بیا یو ایکس ای ډی ویلا صحیح ده دا غي نو رالو سپلای صحیح ده نو ګورئ دا ډیماند دا خبره شي دا ډیماند د کنزیومر یعنی د کسٹمر د سایډ چې داغه ریکوایرمنټس ده هغه څه غواړي داغه د طرفه چې څه اغستلو زم سره هغه څه اغستل غواړي هغه ډیماند دی خو سپلای د پروډوسر د طرفه ډیماند د کنزیومر د طرفه سپلای د پروډوسر د طرفه صحیح ده نو اول خبرې موږ ټولې کولې د کنزیومر یا د کسٹمر د پوینټ اف ویو سره صحیح ده چې داغه د پاره د پرایس د کمیدو سیوا کېدو سره څنګه ډیماند کمیږي سیوا کېږي او پای کې سب فیکٹرز انوالو دي خو اوس ایز ا پروډوسر چې ته څومره په مارکیټ کې ډیماند دی او د هغې مطابق ته سپلای کې نو هغې له به څه کول غواړي د دې نه علاوه کم فیکټرز به چې هغه به سپلای افیکټ کوي صحیح ده نو ټول نو راځي چې د سپلای کرو او فهم څنګه چې موږ په سٹارټ کې ویل ډیماند کرو دغه شان سپلای کرو دی د دې کرو مطلب دی چې په دې کې شفت راځي یعنی کمیږي سیوا کېږي سمپل دا خبره ده بیا موږ ته وایي چې a supply curve shows how many units producers would be willing to offer for sale at different prices over a given period of time یعنی د سپلای کرو مطلب دا دی چې دا پروډوسرز څوک چې دا یونټس پروډوس کوي دا پروډکټ جوړي ناغه با دا یونټس څومره پورې افر ورکی یعنی په سب پرایس باندې به خرڅي پر یا د کم یونټ چې دی په ډیفرنٹ پرایسز کې با دا سونه پیریډ پورې دا خرڅول غواړي The supply curve of firm is underpinned by the desire to make profit. ګوره supply depend کوي د کمپنی د پاره په profit باندې صحیح ده او it demonstrate that a firm will provide to the market at certain prices کله price کم شي کله سیوا شي خورانه وګوري خپل ستا profit ته if the prices that goods can be sold at increase each unit will make more profit for the supplier meaning that they will wish to manufacture or supply more units simple خبره ده چې څومره د خپل یونټ خرڅي او پاغي کې دته پروفټ پاتې کیږي نو دومره بعد نور کوشش کوي چې نور سپلای وکي صحیح ده نو چې کله سپلای ډیر کیږي نو this means that the supply curves tend to slope upward دا کرف چې د مخ په بر رواني زیات سپلای مطلب دا کرف با دا لاین با په بر رواني صحیح ده بیا وی conditions of supply نو څنګه چې په ډیماند کې ویلي واغه شان په سپلای کې خبره کوي چې change in factors other than the price will move the supply curve itself صحیح ده لکه دلته کې زم سره کدا سو ګورئ سپلای 1 سپلای 2 کوانټیټي 1 کوانټیټي 2 صحیح ده نو دې کې زم سره دا شفت چې راځي ان upward shift of supply څه مطلب upward shift of supply مطلب مخبره یعنی سپلای ډیریږي this means that the cost of supply has increased چې زم چې کله سپلای کوو نو د سپلای کاست سره سیوا شوی دی at existing prices less will now be supplied as shown on the upward sloping elastic supply curve ګورئ upward shift of supply مطلب دا دی چې مونږه څومره سپلای به اول کوله صحیح ده اوس د هغې سپلای باندې کاست یعنی خرچه سیوا شوې ده اول به تا په لږه خرچه باندې ډېره سپلای کوله اوس فرض کا په سپلای کولو ستا کاست یعنی خرچه سیوا شو نو اتوماتیکلی ستا سپلای به څه شي راکمه بشي دلته کې ویلو at existing prices په دې شته پرایسز باندې less will now be supplied چې سپلای کاست ستا سیوا شو نو په شته پرایسز باندې به اوس سپلای کمه کیږي صحیح ده as shown on the upward sloping چې څومره سپلای دلته کې تاسو ګورئ سپلای پرایس سیوا کېږي د ورټیکل چې کوم کالم دی دا پرایس دی او ایکس ایکسس باندې کوم دی دا آوټپوټ دی نو چې څومره ستا پرایسز های کېږي صحیح ده نو په هغې به سپلای کمه کېږي لږه کوانټیټي به څه کېږي سپلای به کېږي او که فور ایگزامپل ستا دا پرایس راکم شي پرایس راکم شوی دی که نه لکه دا یو کرف چې دا جوړ کړی دی نو په دې سپلای ټو کې پرایسز کم شوي دي نو چې پرایس تا راکم کو نو زیاته کوانټیټي به څه کېږي ډیلیور کېږي به صحیح ده نو مطلب دا دی چې په سپلای کې دا خبره میټر کوي چې ستا سپلای کاست سیوا راځي که کم راځي که سیوا کاست راتلو پې نو بیا به کمه سپلای کېږي نو at price P the quantity supplied falls from Q to Q1 as the supply curve shift from S2 to S1 صحیح ده نو دلته کې د S2 نه S1 ته راغی دا upward shift ورته ولې وایي دا د S2 نه S1 ته لاړو اول زم سره دا یو کرف دی
لکه ستا به ډېره کوانټي وه صحیح ده اوس چې تا پرایسز سیوا کړل صحیح ده ستا هغه سپلای چې شوه هغه راکمه شوه نو لږه کوانټي به اوس څه کېږي سپلای کېږي به نو دا کرف چې دی دی مخ په بره لاړ ځکه چې پرایسز تا سیوا کړل صحیح ده نو دې ته اپورډ شفټ اپ سپلای وایي بیا وایي د دې په وجه دوه کارونه وشي چې کله ستا په سپلای باندې کوسټ سیوا راځي نو دې مطلب دا دی ستا پروډکشن کوسټ به سیوا شي چې ستا پروډکشن کوسټ سیوا شي نو ستا پروډکټ کوسټ سیوا شو چې کوسټ سیوا شي نو ستا پروفیټ مارجن به کم شي indirect taxes دغه شان کې زموږ سره taxes دي لکه VAT د value added tax موږ ویل چې کله موږ سیلز کوو په هغې کې ټیکس موږ د کسټمرز نه یا پرچیز کوو پای باندې ټیکس سپلایر ته پی کوو د دې به څه قصې وي د imposition of indirect tax such as VAT makes supply at existing price less profitable with an indirect tax the cost of production are raised directly because the tax must be paid on each item sold the profit margin is reduced by some varying amount as an indirect effect صحیح ده نو په کم پرایسز لکه یو خوا already ته وایي چې زموږ کوسټ سیوا شو کوسټ اف پروډکشن سیوا شو بل طرف ته انډایرکټ ټیکسز هم سیوا شو یا انډایرکټ ټیکس هم ورکول غواړي یو خوا ستا پروډکشن کوسټ سیوا شو بل خوا په هغې ټیکس هم ورکول غواړي نو اوورال خرچه په تا ډېره زیاته شوه دغلته به ته ګورې چې ما ته پکې پروفیټ پاتې کېږي که نه پاتې کېږي نو اوورال د دې خبرې مطلب څه شو اګزام دپاره به موږ څنګه تیارو اګزام دپاره به تاسو داسې یادوئ چې کله اپورډ شفټ په سپلای کې راشي اپورډ شفټ په سپلای کې راشي د دې مطلب دا دی چې ستا اوورال کاسټ به څه کېږي انکریز کېږي به او لیس سپلای به کېږي دغه دوه ټکي ځان ته یاد ساتئ چې اپورډ شفټ اف سپلای راشي د دې مطلب دا دی چې کاسټ اف سپلای کاسټ اف پروډکشن سیوا شو نو اوس به لیس سپلای کېږي صحیح ده بیا ډاونورډ شفټ اف سپلای مطلب دا دی چې د هغه S1 نه S2 ته راشي لکه فور ایگزامپل زموږ سره دا لاین دی اول پرایسز سیوا وستا سپلای به لږه کېده ځکه کاسټ اف سپلای ډېره وه اوس که فور ایگزامپل پرایسز راکم شي نو دی ډاونورډ شفټ راشي دی ښکته راشي نو اوس ته په هغه سیم پرایسز کې زیاته کوانټیټي سپلای کولی شي چې نو ستا سپلای کاسټ راکم شو نو مطلب ستا پروډکشن کاسټ راکم شو پروډکشن کاسټ راکم شو نو تا ته پروفیټ مارجن پاتې کېدی شي نو تاسو به په دې ډاونورډ شفټ اف سپلای او اپورډ شفټ اف سپلای کې دغه خبره یاد ساتئ چې دا اپورډ سره کاسټ سیوا کېږي زموږ سپلای کمیږي او ډاونورډ شفټ سره کاسټ راکمیږي زموږ سپلای سیوا کېږي اوس که ته غواړې چې ستا یونټ کاسټ لکه ټوله مسله خو دا ده که نه چې زموږ پروډکشن کاسټ سیوا شي او پروفیټ مارجن کم شي نو د هغې دپاره د ټیکنالوجیکل ایرویشنز هم راوستی شي ټیکنالوژي یوز کولی شي لکه فور ایگزامپل د ایډوانس اف مایکروچپ ټیکنالوژي لوور د کاسټ اف کمپیوټرز and led to large increase in supply لکه فور ایگزامپل اول کمپیوټر سیستم به ډېر زیات غټ راتلو صحیح ده اولنی کمپیوټر چې جوړ شو نو د هغې د یوې کمرې امرې ځای بنې و بیا دغه شان نورو راکمېدو نو اوس هم مونږ ته یاد دي 2015 پورې کم کمپیوټر چې به راتلو غټ منیټر به شاته به راوتی و صحیح ده اوس هغه بلکل سلم شو نو دا ولې هغه چپ پکې اډوانس شوي دي نو هغه زیات ځای نه نیسي نو اول فرض کا چې تا به سپلای کوله نو په یو ټرک کې تا کم کمپیوټر رالیږلي نو فرض که 1000 کمپیوټرې به راتلې اوس په هغې کې 3-4 زر راځي نو اوورال سپلای کاسټ راکم شو بیکاز اف ټیکنالوژي یا more efficient use of existing factors of production. For example, introduction to a shift system of working might means fuller use of productive capacity. یعنی داسې مشینري جوړ کړي دي چې اول به هم زړه مشینري وه یا به اول مینول کار و په لاسو به دې جوړو نو پای به کاسټ هم زیات راتلو ټایم به هم سیوا راتلو نو اوس د پروډکشن یونټس یا د مشینري په وجه فل کیپاسټي کار کېږي یعنې په سپیډ سره جوړېږي او په سپیډ سره ته سپلای کولی شي lower input prices such as cheaper raw material دغه شان که ته اورال پرایس راکول غواړې نو تا را مټیریل ارزان اغستی شي یا بل ملک نه راغوښتی شي نو تا ته به ارزان میلاویږي دغه شان ته خپل indirect taxes راکمولی شي یا reduction or abolition of indirect tax or the application or increase in subsidies صحیح ده نو په دې طریقو باندې اورال ته کاسټ راکمولی شي اوس یو خوا مونږ د ډیمانډ خبره وکړه بل خوا هم د سپلای خبره وکړه اوس اکولیبریم راځي اکولیبریم مطلب دا دی چې دا دواړه زموږ سره څه شي بیلنس شي صحیح ده نو now we have looked at demand and supply in detail let us consider how the price mechanism set a price مونږه سپلای او ډیمانډ دواړه وپېژندو نو اوس مونږه د یو پروډکټ لپاره په یو مارکیټ کې پرایس څنګه سیټ کولی شو No, the way to see how market forces achieve equilibrium is to consider what happens if the price is too high or too low. صحیح ده نو موږ پکې دوه فیکټرز کنسیډر کوو چې فور ایگزامپل
کمګه پرایس ډیر های کو نو سبا کېږي او که ډیر لو کو نو سبا کېږي. نو دلته چې کوم ګراف راکړی دلته وګورئ دا P1 دی های پرایسز. نو په های پرایسز با زم سره صحیح های پرایس سره با ستا کوانټي کم مطلب ډیماند بم را کمیږي ستا سپلای بم کمیږي. دغه شانتي کم چې لوور پرایسز دي کوانټي به سیوا کېږي دغه ډیماند به بیا زیات ایکسپیکټیشن کېږي او زم سره ایکویلیبریم په دې پوینټ باندې راځي. صحیح ده. اوس د دې ایکسپلینیشن څه دی نو this graph shows the intended demand and planned supply. یعنی موږ په قص باندې دا دواړه یو بل سره یو شان کړي at a set of price it is only at price P where demand and supply are the same. یعنی دا چې کوم زیاده زم سره دا زم سره P شو او دا چې کوم کیو شو نو دا پوینټ چې دی صرف دا داسې پوینټ دی چې په دې زموږ سپلای او ډیماند باندې څه کېږي میټ کېږي. یعنی یو شان دي چې څومره سپلای د امر ډیماند دی. ګوره زیاتره به داسې کېږي که نه چې ستا سپلای به ډېرې ډیماند به کمي یا به ډیماند سیوایي سپلای به کمی. خو دا چې کوم پوینټ دی ایکویلیبریم پوینټ دی ته وایي چې څومره ډیماند دی هماغه قمري سپلای دی. لکه فور ایگزامپل یو کلی دی او دته روزانه 100 kg ټومیټوز پکار دي. څونه ټومیټوز پکار دي 100 kg. نو که دغه 100 kg د ډیماند دی او روزانه دته 100 kg سپلای پوره کېږي دې ته موږ څه وایو ایکویلیبریم پوینټ ورته وایو. صحیح ده. خو که فور ایگزامپل 100 kg ټماټر پکار دي او دته 80 kg سپلای کېږي نو بیا څه راځي شارټیج به راځي 20 kg شارټیج دی. نو دې به صحیح سپلای ډېره ده ډیماند کم دی نو پرایسز به خېږي. صحیح ده. دغه شانتي که فور ایگزامپل زموږ سره 100 kg ټومیټوز پکار دي او دې کلی ته 150 kg راځي 50 kg په هغې ډېر دی سپلای په ډېره زیاته ده نو بیا به پرایسز ډېر څه کېږي راکمیږي. نو ایکویلیبریم هغه پوینټ ته وایي چې اګزیکټلی څومره ډیماند دی د هغې مطابق سپلای دی دې ته ایکویلیبریم وایي. صحیح ده. ښه جي بیا نیکسټ زموږ سره راځي مخې ته وایي it is only at price P where demand and supply are the same if the demand of consumer and supply plans of seller correspond yani dwana yo shan shu then the market is deemed to be in equilibrium. Only at output Q and P are plans of both seller and buyer realized. The Q is the equilibrium quantity and P is the equilibrium price in the market. صحیح ده. the equilibrium price or equilibrium quantity مطلب دا دی چې څومره سپلای کېږي اقمري ډیماند دی نو چې دواړه برابر شو نو په هغې چې کم پرایس او کومه کوانټي ده نو هغې ته به equilibrium price او equilibrium quantity وایو. بیا وایي there is only one equilibrium position in the market. At this point there is no tendency for change in the market. نو equilibrium بالکل stable پوزیشن یې دلته کې څه چینجز نه وي بس خلک خوشحاله دی کمپنیز هم خوشحاله دي خلک هم خوشحاله دي څومره چې ډیماند دی هغه قیمرې سپلای کېږي because the plans of both buyers and sellers are satisfied. ځکه دواړه خوشحاله دي که نه at price and outputs rather than equilibrium either demand or supply aspiration could be fulfilled but not both simultaneously. For instance, at price P1 consumer only want quantity 1 output but producers are making quantity 2 output available. There is a surplus the excess of supply being Q1 and Q2 output. صحیح ده. نو کومه خبره چې ما کوله چې 100 kg پکار دی او ته 150 ته سپلای کې د ټومیټوز نو 50 kg به ستا سره صحیح سرپلس وي دا به د نه سیوای نو چې داسې پوزیشن راشي نو بیا به ستا څه کېږي پرایسز به راکمیږي ځکه چې سپلای ډېره زیاته ده او ډیماند یې کم دی. Assuming the condition of demand and supply remain unchanged it is likely that the buyer and seller will reassess their intentions. This will be reflected in short term by retailers having unwanted goods. صحیح ده. نو چې کله 50 kg روزانه پاتې کېږي نو کم ریټیلر چې دي نو هغه به څه کوي چې کوم unwanted goods دي چې دا واپس کړي چاته مینوفیکچرر ته نو reduce orders and some product being thrown away and so supplier may be prepared to accept lower prices. صحیح ده. نو یا به ارتاوي یا به مینوفیکچر ته واپس کوي نو خامخا مینوفیکچر به ورته بیا څه کوي ارزانۍ به ورته نو چې وسې ارزانۍ پرایس راکموي نو this reduction in price will lead to contraction in supply and in expansion in demand. نو ډیماند یې څه دی چې کله دوی پرایسز راکم کړي د دوی سپلای به څه شي کانټریکټ به شي خو ډیماند د دوی څه دی ایکسپینډ شو. صحیح ده. ځکه چې اوس هغه به څه کوي هغه به یې چیپ خرڅوي. نو conversely at a price P2 the quantity demanded Q2 will exceed the quantity supplied Q3 there will be a shortage. صحیح ده. نو که فور ایگزامپل کومه خبره چې ما وکړه چې 100 kg پکار دی او دوی 80 kg رالیږي نو بیا به شارټیج راځي نو چې شارټیج راشي هلته کې بیا ډیماند سیوا شي چې ډیماند سیوا شي نو سپلایر به بیا څه کوي خپل پرایسز به سیوا کوي. This will be reflected in short term by retailers having empty shelves. دکانونه خالی دي
queues يعني لأنه ورته لګېدل دي customers په ډېر دي and increase orders. Furthermore, there might be high second hand values او بیا پکې second hand products راوځي ځکه هغه original نه میلاویږي نو خلک به second hand نه کار روان کی. For example, on eBay چې دی online store دی خلک په shopping کوي. The supplier will respond by increasing prices to reduce the shortage. صحیح ده. نو د شارټیج راکمول لپاره به هغه څه کوي خپل prices به with the supplier will respond by increasing prices to reduce the shortage. This excess demand will lead to us in the marketplace and demand will contract and supply will expand until equilibrium is reached at the price P. صحیح ده. نو again چې کله هغه supplier څه وکړي خپل prices به سیوا کړي. چې خپل price سیوا کړي بیا به demand راکم شي. صحیح ده. د دې سره به چلو شي demand will contract, demand به راکم شي او supply به صحیح هغه به expanded وي. Your question راکړی دی when the price of a good is held above the equilibrium price the result will be چې کله equilibrium price ته او د هغې نه تا price سیوا کو نو د دې په result کې به څه راځي چې کله مونږه د equilibrium price نه خپل price سیوا کو price سره سیوا کېږي چې ستا سره صحیح demand در سره سیوای. صحیح ده. نو چې demand سیوای نو د خپل prices سیوا کې نو چې خپل price سیوا کې نه دی په وجه بس چلو شي. When the price of a good is held above the equilibrium price, the result will be چې کله prices تاسې واکړو نو shortage of goods, a surplus of the goods, an increase in demand. صحیح ده. دلته به surplus of the goods راځي ځکه چې تا خپل prices سیوا کړل د equilibrium price نه. صحیح ده. نو بیا به خلک څه کوي هغه امرې به یې نالي نو چې نایلي نو ستاسو دا ګوډ څه کېږي سیوا کېږي به. صحیح ده. shortage of goods بالا راځي چې کله سپلای ډېره شي prices یې کم دي خلک به ډېر لي نو په هغه وجه بیا څه راځي shortage راځي. صحیح ده. ښه جي بیا next زموږ سره راځي shift in supply and demand. اوس په دواړو کې یو ځای خبره کوي shift in supply and demand. ښه جي که تاسو exam لپاره دا ټاپک تیاروئ نو دا ټاپک چې ورکړی دا ډېر زیات په ډیټیل کې ورکړلی او ډېرې خبرې پکې کړي نو تاسو به ډېر ټینشن نه لئ. صحیح ده. F1 کې د دې چپټر نه دونه کمپلیکس MCQs نه راځي نو تاسو ته صرف اورال هغه ټاپک یاد وي لکه څنګه چې برم خبره وکړه چې سپلای کمه شي نو څه ښایي چې سپلای سیوا شي نو څه ښایي. صحیح ده. هغه سرسري خبره تاسو د دې چپټر یاد وي نو پوره ده. اوس د دوی چې کوم ګراف ایکسپلین کړی دي چې Q1 باندې دا شو Q2 باندې دا شو P1 دا شو P2 دا شو په دې سيزونو بزن لمازغه نه خرابوي. صحیح ده. دا د اکانومي چې کوم سټوډنټس دي اکانومیست چې ورته وي دا دغه کار نه دي. صحیح ده. تاسو صرف هغه سرسري تاسو صرف خبره یاد وي نو هغه تعالی پوره ده. دلته کې بیا وایي shift in supply and demand as well as signaling information market price act as a stimulant. یعنی د پرایس د سیوا کېدو د کمیدو سره ډېر غټ چینجز راځي نو پرایس پکې مین سټیمولنټ دی. سټیمولنټ موږ هغه شي ته وایو چې د چا د وجې په مارکیټ کې چینجز راځي. The price information may provide incentives for buyers and sellers. For instance, a price raise may encourage firm to shift resources into one industry in order to obtain a better reward for their use. ګوره وایي پرایس چې کله خیږي یعنی ته یو پروډکټ خرڅوې او د هغې پرایسز وخیږي صحیح ده نو زما دپاره خو فایده ده. پرایس خطو مطلب دا دی چې زه به زیات پروفیټ ګټم نو د دې لپاره اکثر کمپنیز چې دي خپل انډسټري هم چینج کړي. لکه فور ایگزامپل ما اول چې دی لیټ سې ما ټلویزیون جوړو اوس ما ته پته ولګېده چې په موبایل کې زه سیوا پرایس لګولی شم ما ته به سیوا ګټه میلاویږي نو زه هغه ټلویزیون پرېږدم او موبایل جوړول شروع کړم. صحیح ده. نو فور ایگزامپل suppose the equilibrium is disturbed when the conditions of demand change. equilibrium بالا راځي چې څومره سپلای د هغه مرې ډیمانډ ورته شته نو هغه equilibrium دی. خو که فور ایگزامپل زموږ د equilibrium disturb شو نو when the condition of demand changes demand کم یا سیوا شو نو consumer taste have moved positively in favor of the goods and new curve D1 shows consumer intention. صحیح ده. نو ګوره فور ایگزامپل د equilibrium وچړلی شو ډیمانډ چینج شو دې مطلب دا دی چې کنزیومرز خپل ټیسټ چینج کړی دی. مطلب یې دا دی اوس بل څه پروډکټ غواړي یا د غشتونه تنګ شوي دي نو هغه په ډیمانډ کرف چې دی هغه به چینج کېږي. وایي supply is initially Q1 at the equilibrium and it is momentarily fixed so the market price is bid up to P1. نو prices به ټایم پورې فکس وي خو چې اوس خلک یا خو ستا هغه پروډکټ سره ډېر زیات عادت چې نورې غواړي نو ته اوس پرایسز پیجولی شي او یا په دغه ټایم کې چې دی هغه بس ستا د پروډکټ نه تنګ شو نور یې نه دی په کار نور نه لي بل څه پروډکټ لي نو په دغه ټایم کې تعلیم په کار دی چې څه وکړي خپل
product change کې یا خپل prices change کې صحیح ده نو چې د هغو سره یو شان ځي. Note that if we had drawn the diagram with steeper supply and demand curves, then the price fluctuations would have been greater. دوس دلته دا خبره کوي که فور ایگزامپل دا ډایګرام مونږ نور په ډیټیل سره جوړو نو دې به بیا مونږ ته نور انفارمیشن راکوي او ډیره مهرباني دغسې ضرورت نشته. صحیح ده. Haji, long-term effects of these changes in the market depend upon the reactions of consumers and producers. The consumer may adjust their preferences and producer may reconsider the production plans. ګوره ورال خبره دلته دا ده چې په مارکیټ کې کم چینجز راځي دا ډیپند کوي په کنزیومرز باندې او په پروډیوسرز باندې. ټوله قصه د کنزیومرز او د پروډیوسرز ده. فور ایگزامپل کنزیومرز ډیمانډ سیوا کیږي. صحیح ده. نو دغه شان ورته هغه غواړي چې سپلای ورته سیوا شي. صحیح ده. دغه شان که ډیمانډ فور ایگزامپل راکمیږي نو کنزیومر سره بیا دوه د پروډیوسر سره دوه اپشنز دي چې یا خو خپل پروډکټ چینج کړي اوس خلک څه غواړي هغه شروع کړي او یا پرایسز راکم کړي چې هغه ډیمانډ کمیدو ته نه پرېږدي. خو مین خبرې په دې کې دا ورکړل price act as a signal to sellers on what to produce. د sellers نه د manufacturers نه د producers نه هغه ته د prices نه پته لګي چې په بازار کې د کم څه price کمیږي او کم یو وخت په بره روان دی نو هغه سیس پسې بیا غوځي هغه جوړي. Price rises with all other market condition unchanged will act as a stimulus to extra supply. صحیح ده چې کله prices خېږي او خلک هغه شانتي علي یعنی باقي changes نه دي راغلي نو بیا به ټول خلک څه کوي extra supply وکړي چې زیات خرڅ شي. Equilibrium prices where the plans of both buyers and sellers are satisfied. Equilibrium وایي دا هغه پوینټ دی چې دواړه کرایټیریا میټ کیږي. دلته د پرایس دا خبره دا کړې ده کنه چې فور ایگزامپل لکه یو کس ته هغه د څاروي خرڅوي ګډ بیزا میخه غوا دا خرڅوي نو نارملي او پرایسز راکمي ځکه دونه بازار کې ډیمانډ نشته. خو چې کله غټ اختر راشي دلته راشي نو بیا هغه ډیر زیات څاروي څه کوي سپلای کوي او هغه پرایس تم ګوري ځکه چې خلک مجبورن بیا ګرانو مالي نو هلته پرایس هم سیوا شوی دی خو داسې نه دی چې ډیمانډ راکم شوی. پرایس سیوا شوی دی خو بیا هم هغه څه کوي د خلکو ډیمانډ شته نو ورته نور سپلای کوي نو څومره زیات خرڅېږي دونه به ته پروفیټ مارجن پاتې کېږي. بیا د مینیمم اینډ میکسیمم پرایس په مارکیټ کې په بازار کې د یو پروډکټ دپاره مینیمم پرایس به څه او میکسیمم پرایس به څه. But there may be occasions when the equilibrium price established by the market force of demand and supply may not be the most desirable price. وای کله کله به داسې هم کېږي چې د equilibrium price چې دی دا به د ډیمانډ او د سپلای مطلب او ډیزایربل پرایس باندې به نه وي. لکه فور ایگزامپل زه پروډیوسر یم زه یو پروډکټ خرڅوم او بازار ته دومره رسي څومره ډیمانډ دی نو زه خوشحاله یم چې زه جوړوم خرڅوم خو د دې چې کوم پرایسز دی په هغې زه خوشحاله نه یم. With such cases, the government might wish to set price above or below the market equilibrium price. صحیح ده. نو دغه شانتي اورال مارکیټ ته چې کله ګورنمنټ وګوري لکه فور ایگزامپل تاسو له یو ایگزامپل درکما د بوټو دا د پلانټس دا یا د سبزي دا یا زم سره فروټس دي دا غي دا اوس که فور ایگزامپل فارمرز دی هغه فروټس جوړي او دو کم فروټس بازار ته رالیږي مارکیټ ته رالیږي خلک هغه ټول علي. صحیح ده. نو چې خلک یې علي فارمرز رالیږي خلک یې علي دا دواړه خوشحاله دي چې هغه څونه پروډیوس کوي رالیږي دونه خلک علي. په ګورنمنټ چې دې ته وګوري چې یاره د خو اکویلیبریم چې دی هغه ډېر ښکته دی په کار ده چې دا های پرایسز وي ځکه چې زیات فروټ سبزي خرڅېږي نو زیاته فایده ده. نو ګورنمنټ راشي او دغه هلته چیړ چاړ شروع کړي. دغه شانتي که تاسو دغه ته وګورئ د فارمرز ته دوی اکثر دا سبسډیز ورکوي نو دوی ته اکثر وایي چې تاسو کم فروټ سبزي وغیره تاسو بازار ته لیږئ نو دا تاسو ډېر څه کوئ ګران لیږئ. صحیح ده. تاسو څه کوئ ډېر ګران یې لیږئ نو تاسو خپل پرایسز راکم کوئ نو فارمرز ورته وایي چې موږ خپل پرایسز راکمو نو موږ چې کم په دې باندې کاسټ انکر شوی دی زموږ پې کم خرچه شوي ده نو موږ به د هغې سره څه کوو نو هغه ورته وایي ګورنمنټ ورته وایي موږ به تاسو له سبسډیز درکوو. تاسو به دا سبسډیز نوم اورېدلی که نه نو سبسډیز مطلب دی فور ایگزامپل زما فارم دی پټی مې دی د ټومیټوز. صحیح ده. او دا ټماټر زما پې خرچه راله ما پې دونه کړاو محنت کړی دی بازار ته اوس زه رالیږم نو فرض که زه یم چې کیلو په 100 روپۍ. صحیح ده. اوس ما ته ګورنمنټ وایي چې په 100 روپۍ بازار کې مهنګایي د خلک هسې هم پریشانه دی په 100 یې مه خرڅوه په 50 یې خرڅوه نو زه به ورته یم ما ته به کې څه فایده ده زه خو په تاوان کې یم هغه وایي نه ته یې په 50 خرڅوه او ستا سبسډیز به تاله هم درکوو یعنې باقي پیسې به ګورنمنټ تاله درکوي. خبره پوه شوې.
نو دا ګورنمنت چې د په بازار کې د پرایسز کمول او پیجول کې د ډېر غټ لاسي د فرض کمنځ نه دا ګورنمنت مونږ وباسو نو هر یو پروډوسر غواړي چې خیر د زدي کم پروفټ وګټم خو چې زما پروډکټ خرڅيږي صحیح ده دغه شانتي کم کنزیومر چې هغه وي خیر دې زه د لکشن ګران ولم خو چې ماته زما د مرزي سیس ملاوي خو دې څه خو نه ده کنه دا ولې نه ده ځکه چې ګورنمنت اورال اکانومي ته ګوري او ګورنمنت پکې دا چړ چړکې نو داږي پوجا minimum price څونه پکار دی نو in certain markets government may seek to ensure a minimum price for different goods and services it can do this in a number of ways such as providing subsidies نو دا خبرې subsidies کړي دا direct to producers کم چې forms وغیرہ دي چې هغه ته subsidies ورکړي alternatively it can set a legal minimum price statutory minimum wage to be effective لکه بازار کې تاسو سارو ځای کنه غاری او دکاندار نرخنامه لګولي چې نن زم سره ټومیټوز په دې ریټ دي زم سره پیاز په دې قیمت دي زم سره چکن غوښه په دې قیمت ته نو هغه لیګل پرایسز راغلي to be effective legal minimum prices must be above the current market price صحیح ده د effective مطلب دا دی چې زم کوم مقصد دی هغه پوره شي نو کم چې لیګل پرایسز یې هغه د مارکیټ نه لک شان سیوای ورکړي if the government set a minimum price above the equilibrium price it is called a price floor. There will be a surplus of supply created. Okay. For example, tomatoes چې دی په 100 kg باندې دي صحیح ده ګورنمنت راغی په 100 kg باندې عوام هم خوشاله دي کنزیومر هم خوشاله دي پروډوسر هم خوشاله دي ګورنمنت وایي چې د ټومیټوز با minimum price 120 per kg نو اوس دا 120 پر کېجی چې دی دا د 100 اکویلیبریم نه سره دا پرایس سیوا دی دوی ته دا مینیمم وای چې مطلب دغه نه تاسو نشئ راکمولی صحیح ده نو چې کله دوی کار وکړي چې د اکویلیبریم نه په بره باندې مینیمم پرایس کې خو د دې په موږ سوایو پرایس فلور ورته وایي د دې پرایس فلور د وجه بس کېږي there will be a surplus of supply created surplus of supply created مطلب اوس سپلای به سیوا کېږي او ډیماند به راکم شي ډیماند به ولې راکم شي چې تا د اکویلیبریم پوینټ نه بره چې د پرایس کې هو لکه فور ایگزامپل یو کلی دی هغه ته په 100 kg باندې ټومیټوز راځي نو ټول خلک په خوشحالي لري وستا ریټ په 120 کو نو ډیر شي خلک دي په 100 روپو په وجه باغوسه کې کم بالي لګ بالي یا بالکل نالي گزاره وکي صحیح ده نو داغه په وجه بس کې ډیماند به راکم شي نو چې ډیماند راکم شي نو سپلای به سرپلس ته لاړ شي نو پروډوسر ته مسله جوړه شو صحیح ده دلته کې په ډایګرام کې ورکړی دي چې فور ایگزامپل لازم سره اکویلیبریم پرایس ته دا تا مینیمم پرایس کې خو نو دا چې کوم ځای دی ستا کوانټي بورډ سره مورال راکم شي او دې ته موږ سوایو پرایس فلور ورته وایو ایگزام د پاره څنګه یادول شي تا ته ایکسکیوز راغلی دا ته وایي چې پرایس فلور څه ته وایي صحیح ده نو ته ورته چې پرایس فلور مطلب دا چې کله ګورنمنت مینیمم پرایس په اکویلیبریم پرایس لپاسه کیږي یا کوشن راغی تا ته چې پرایس فلور کې بس کېږي سپلای به سیوا کېږي کمیږي نو یاد ساتي چې سپلای به سیږي سرپلس کېږي بس صحیح ده بیا مخې ته راځي وای is the diagram in the diagram the surpluses Q1 and Q1 and Q2 صحیح ده if this minimum price was applied in the labor market it would be known as minimum wage and the surplus would be equivalent of unemployment which would be a waste of factor or production صحیح ده like for example the example په labor market کې راوالو د دې مطلب بس چې تا لیبر به بیروزګار کېږي ځکه چې لیبر کاست یا ویج تاسو واکو نو فور ایگزامپل بازار کې د ورځې چې کله یو ګلکار یا د اړیمار کار کوي 100 روپۍ هغه اکویلیبریم راځي یعنی 100 روپۍ هغه او خلک خوشاله ورکوي او جو ګورنمنت د طرفه 1500 کې خو د لیبر لبا 1500 تاسو د ورځې کرای دا سوري دیاړي مزدوري ورکوي نو خلک با 1500 روپۍ دا ګران شوی خلکو د پاره نو خلک به نه راولي داغو د پاره بیروزګاری جوړ شو صحیح ده نو if applied to physical goods then price floors cause surpluses of products which have to be stored or destroyed صحیح ده نو دغه شانتي بازار کې چې فزیکل پروډکټس دي لکه سبزی فروټس زم سره دغه شانتي میټ یا چکن شو د خوراک نه علاوه زم سره د څومره پروډکټس راځي نو یو فور ایگزامپل دا غي پرایس فلور شو د پرایس فلور سمپل مطلب دا دی پرایسز کې جوړې دي د اکویلیبریم نه برخه جوړې دي نو خلک به بیا نه ډیماند راکم شو دا بس ځای کېږي it can lead to misallocation of resources both in the product and the factor market which cause your economic growth نو د دې مطلب بدای چې تا خپل resources misallocate کړه یعنی زائد کړه there also may be temptation for firms to attempt to ignore the price floor for example by
نو بیا ډیر خلک داسې کار وکړي چې کله حکومت پرایسز سیوا کوي او بیا خلک سودا نه لي، نو هغه داسې کار وکړي دا پروډکټ چې دی دا د حکومت نه یعنی په ایلیګل طریقې سره ارزان خرڅي which would lead to a further waste of resources. Implementing such arrangement as well as raising issues of fair treatment for workers involved. In summary, government imposed minimum prices caused excess supply. Supply به سیوا شي، دا resources به misallocate شي، resources به waste شي. بیا maximum price چې کله دوی دینو پایږي به څه طریقې کاري. Government may seek to impose maximum price control or price ceilings. Price فلور هغه ته ځکه وایي چې پرایس په ځمکه باندې دی. صحیح ده. پرایس فلور مطلب چې پرایس په ځمکه باندې دی. پرایس سیلینګ مطلب چې چت ته یعنی کم چې چت کنه سیلینګ یې هغه ته ورسی، نو پرایس سکلل in certain goods or service either to benefit consumers on low income so that they can afford the particular goods or to control inflation. If the government set a maximum price below the equilibrium price, often called as price ceiling, there will be shortage of supply created. ورستاسو بدل ته غټ کنفیوژن جوړیږي، خو په یو خبره ځان پوه کوي. د ایکویلیبریم چې کنه ایکویلیبریم هغه زموږ سره سټیج دی چې پای کې پرایس کم پرایسز چې دي هغه کنزیومرز ورکوي، خوشاله دي پې، او پروډیوسر هم خوشاله دي په هغه پرایس باندې پروډکټ ورکول. اوس چې لکه ما تاسو ته په 100 kg 100 باندې پر kg ټومیټوز دي، خلک خوشاله دي الي او هغه ډیماند ورته پوره کیږي. وس ګورنمنت چې کله د ایکویلیبریم نه بره پرایس کې دي د پرایس فلور وي، د ایکویلیبریم نه پرایس بره دی او دوی ورته څه وایي مینیمم پرایس وي. خو مینیمم پرایس کې اکچولی د چل کړي پرایس سیوا کړی دی. دا خبرې دلته کې ټولې الټه پلټه دي، خو ځان په کلیر کړي. د ایکویلیبریم نه چې بره کله ته پرایس کې دی ته د پرایس فلور وي او دې ته د مینیمم پرایس وي، خو په اکچوال کې دا په مارکیټ کې دغه پروډکټ پرایسز څه کړلي سیوا کړي دي. نو چې پرایسز سیوا شو خلک به یې نالي، نو هغه کم پروډکټ چې دی به څه کېږي ضایع کېږي به. دا دویمه خبره چې د میکسیمم پرایس دی ته موږ پرایس سیلینګ وایو. دا د ایکویلیبریم پوینټ نه لوور دی. لکه اول په 100 kg باندې تا ټومیټوز خرڅولو ستا په 80 kg کو ایکویلیبریم نه دی پرایس راښکته کو، نو اوس به خلک څه کوي زیات به یې. صحیح ده. نو چې اوس خلک زیات لري ډیماند سیوا دی، سپلای ورته څه شوه کمه شوه، نو دې ته موږ څه وایو شارټیج اف سپلای کریټډ. نو تاسو لا دا ټاپکس په دې طریقه صرف ایگزام له تیارول دي. صحیح ده. زیات به کنفیوز کېږئ نه چې میکسیمم پرایس مطلب د ایکویلیبریم نه لوور پرایس دی. د دې مطلب دا شو چې ډیماند به اوس سیوا کېږي ځکه زیات به خلک لري ارزان شوي دي، سپلای به ورته شارټ کېږي. Haji, no, this can be done by queuing, by rationing, or by some form of favoritism, for example, by giving preference to regular customers. The difficulty with any of these alternative mechanisms is that they can be considered arbitrary and unfair by those who fail to secure the product. A consequence of the shortage can be emergence of black market. صحیح ده. نو چې اوس شارټیج اف سپلای راشي د خلکو دا پروډکټ په کار دی او د دې ورته شارټیج راغلی، بیا به خلک بلیک مارکیټ ته ځي. نو په بلیک مارکیټ کې فور ایگزامپل د ټومیټو پرایس لیګلی 80 پر کېجي ښودی دی، بلیک مارکیټ کې به شي ماله 200 پر کېجي راکون ولا برته میلاویږي. نو بلیک مارکیټ بیا دغه شان کار کوي. صحیح ده. ځکه شارټیج راغلی هغه پروډکټ میلاویږي نه او خلک په بلیک کې میلاویدی شي، پرایسز ولا سیوا کړي دي. صحیح ده. نو اورال سمری دې ټاپک دا شوه چې ستا سپلای به شارټیج راشي، بیا به خلک د غلا او ایلیګل لارې ګوري چې هغه پروډکټ ته ځان ورسوي اګینسټ دا میس الوکیشن اف ریسورسز وشو. نو د دواړو چې دي خپلې فایدې او نقصانات دي. صحیح ده. په یو کې کنزیومرز ته فایده ده، په بل کې پروډیوسر ته فایده ده. اوورال په دواړو کې چې دی نیگیټیو پوینټس هم دي، نو دا د ګورنمنټ ریسپانسبیلیټي چې دا دواړه بیلنس ساتي. اوورال د ښه مارکیټ دپاره او ښه بازار دپاره ایکویلیبریم پوینټ چې دی هغه ښه پوینټ دی چې په هغې کنزیومرز او پروډیوسرز دواړه صحیح دواړه خوشحاله